د کابل په شمالي څنډه کې دا د سیمې یوازینی څاه ده. ټول د جومات دې څاه ته راټول شوي تر څو کور ته اوبه یوسي. د دې سیمې اوسیدونکي باید ساعتونه تم شي، خو له دې پرته بله چاره هم نه لري. لکه شیرعالم، هغه وایي هره ورځ اوبو پسې سرګردان دی. دمی مناطق کې فکر میکنی میبینی په دې سیمه کې چې تاسې ګورئ د کندهاریانو جومات او بل هم د منګلیانو جومات پرته نورې اوبه نشته. کله کراچۍ سره انحصاراتو ته ځم سو اوبه راوړم، کله یې هم له نجیب سراب راوړم. ځینې وخت چې هلته هم ځم اوبه نه وي. بعض وخت دغه موږ امیرم هو نیس. د دې سیمې ټولې څاګانې وچې شوي او د اوبو رسولو دولتي سیستم هم د کابل په ډېرو سیمو کې فعاله نه دی. د دې سیمې اوسیدونکو په وینا د اوبو رسولو شخصي کمپنیو نلونو کې هم میاشت کې دوه ځلې خلکو ته د اوبو نوبت رسیږي. نلوی که دولتی بود دولتی نلونه تړل شوی، شخصی نلونو که هم 15 ورځې وروسته اوبه راځي. 15 ورځې وروسته یوه شپه اوبه راځي، هغه هم ډېرې کمی وي او اوبه یې د کار نه وي، مالګینې شوي دي. خو کابل کې د اوبو بحران تر دې هم زیات دی. د طالبانو د اوبو او انرژۍ وزارت وایي د کابل په شمال او لویدیځ کې د اوبو بحران تر ټولو لوړې کچې ته رسېدلی. ما حالت بهتر در اکوافیر لوګر نه ساحه بګرامي پوینټر ازو داریم. موږ خو وضعیت لرو. د لوګر د ځمکې اوبو په برخه کې، یعنی په بګرامیو او له هغه لاندې سیمو کې، خو هلته هم اوبه کمیدو دي، خو د بحراني کمیدو امکان یې کم دی. خو د کابل شمالي، کابل لوړه برخه او پغمان کې د تغذیه کېدونکو طبقو اوبه په بشپړ توګه وچې شوي او د ځمکې لاندې اوبو کچه ډېره زیاته ټیټه شوې او دا په دې سیمو کې له حده زیات بحراني وضعیت ښیي. با پایین آمده که یک حالت فوق بحرانی نداری ساحات نشان میده. کابل که دکندل شوی جبرو او نیمه جبرو چاگانو دقیق شمیر نشته. کابل که کبود ری سوا چاگان نشته چه پکه انجینران دزمکی لانده و بو کچه ملموی. سالای قبل درې څلور کاله وړاندې د کابل د ځمکې لاندې د اوبو کچه په 19 مترو کې وه، اوس 48 مترو ته رسېدلې. وچکالی، له اوبو ناسمه استفاده، د اوبو د ضایع کېدو نه مخنیوی، د ځمکې د اوبو د تغذیې څرنګوالی او ښار کې د لوړو ودانیو جوړېدل د دې بحران له اصلي لاملونو شمېرل کېږي. مسؤولین د کابل ښار د اوسیدونکو شمېر 6 میلیونه ښیي. یک بیلانس باید باشه، مقدار آبی که استخراج میشه، مقدار آبی که یو تعادل باید دوسی په هغه کچه چې اوبه ایستل کیږي او په هغه کچه چې تغذیه کیږي. کابل کې دغه تعادل منفی دی، له هغه کچه چې اوبه ایستل کیږي او له هغه کچه چې تغذیه کیږي. شاوخوا 150% د اوبو په ایستلو کې منفی بیلانس لرو. نیم صد فیصد ما ای چیز داریم، بیلانس منفی داریم. د لوړو ودانیو په ګډون کې شمېر کورونه اوبه له ګرځنده ټانکرونو اخلي. هغه اوبه چې منبع بیا هم د ځمکې لاندې اوبه دي. د کابل د ځمکې لاندې اوبو څخه د نورو موخو لپاره لکه صنعت، سوداګري او اوبه لګونې لپاره هم کارول کیږي. مسؤولین وایي د اوبو د مدیریت لپاره اوږدمهاله پلان جوړوي، خو تر اوسه یې په لومړي پړاو کې دي.